الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده لا نبي بعده ولا رسول بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدعاء مخ العبادة أو كما قال عليه السلام صدق الله العظيم زمان ده كلمه مسلمانان ورونو من ده دعا مباركنا مذاكرة كو چه مسلمانان ولا ده دعا اختلو طريقا فياد شي چيون کو دعا بقصد طريقه بانده غوارو ده دعا ساده بشاغا بيان بدهگه ما چې کوم آیات مبارک تاسو مخکې تلاوت کو دا سورت عرف آیات نمبر 55 سم نه الله جل شانو په دې کې فرمایي چې را بلې تاسو خپل رب په زارې او په پټ سره ځکه الله جل شانو چې د الله خو هوی د حد نه تیرېدونکي نو د دې په اړه کې مفسرینو وضاحت کړی دی. اول معرفت القرآن کې مفتی شفیع رحمت الله علیه د دې تفصیل کې فرمایي وي لفظ د دعا چې د پاره بي ژبه کې چاله را د حاجت پوره کولو لپاره درا بللو په معنا هم راځي او مطلق یادولو په معنا هم او دلته دواړه معنا مراد کېدای شي. په دې کې ارشاد ادعوا ربکم یعنی بلې خپل رب لرا د خپلو حاجتونو لپاره او یادوي او عبادت کوي د خپل رب. نو پاول صورت کی بمانا دا چې خپل حاجتونه صرف د الله تعالی نه غواړي او په دویم صورت کی بدا چې ذکر او عبادت صرف د الله جل شانو کوي. دا دواړه تفسیرونه د مخکینو بزرګانو د تفسیر د ایمانانو نقل شوی دي لکه تضرعا وخفیتا د تضرع معنا عجزی او زاری او ذلت کار کول دي او خفیه معنا پټه. په دې دواړو لفظونو کې د دعا او د ذکر د پاره د دوو اهم آداب بیان دي. اول دا چې د دعا د قبل دو د پاره دا ضروری دي چې انسان د الله تعالی په وړاندې د خپل عاجزۍ بې وسۍ ذلت اظهار سره دعا وکړي او الفاظ هم د عاجزۍ او د بې وسۍ سره مناسب وي استعمال کړي. په وینا کې هم عاجزۍ وي او بې وسۍ وي او د دعا وختلو شکل یې هم دغسې وي. نو د دې نه معلومه شوه چې نن سبا عوام چې په کوم انداز سره دعا غواړي اول خو دې دعا ته دې ته دعا غوښتل نشي ویلی بلکې دعا لوستل ورته وایي ځکه چې اکثرو ته دا هم معلومه نه وي چې موږ کوم الفاظ استعمالو د څه ترجمه ده. لکه نن سبا عام جوماتونو کې چې کله امامان دعا غواړي نو دوی صرف د وروسته چې کوم عامیان عام خلک دي مقتدیان دي نو هغه امین وایي خو لیکن دوی ته دا پته نه لګي چې موږ څه غواړو. نو کوشش داسې پکار ده چې هغه دعاګانې وغواړو کوم چې احادیثونه ثابت وي او نبی علیه السلام غوښتلي وي. دا شانده کې اول لفظ د دعا د پاره څه شی پکار دی چې حلال رزق دی خوړل دی لکه د دعا د پاره دا کوشش پکار دی په آدابو کې او دا هم دی چې انسان دی حلال رزق دی خوري. اثر بزیر رحمت الله علیه فرمایي چې په ښکار او په چغه سره دعا کولو او په قلار او په پټ آواز سره دعا کولو او یا درجه فضیلت دی. د پخوانو مشرانو دا هم عادت و چې هغوی به په یعنی په خاموشۍ سره په قلار به دعا وختله. ابن جریج رحمت الله علیه فرمایي چې دعا کې آواز اوچتول او شور کول دا مکروه دي او ابوبکر جساس حنفی رحمت الله علیه په احکام القرآن کې فرمایي چې د دې آیات نه معلومه شو چې دعا په پټه ویل په نسبت د اظهار کول نه غوره دي. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ او حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ د لہم نقل دی چې دی آیات نه معلومه شو چې په مانځ کې سورۃ فاتحه په ختمېدو باندې چې کوم امین په قلار ویل شي دا هم دعا ده ځکه دې باره کې هم دغه دی لکه امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ چې کوم عطا رحمۃ اللہ علیہ لکه حدیث راوړی دی نو قال عطا الدعاء امین الدعاء چې امین دعا ده. دغه شان دغه غیر مقلدینو چې اوس د دوی کوم مشر دی شیخ امین الله هم لیکلی دی چې امین چې دعا ده. دغه شان د کې په دا تفسیر کبیر کې امام رازی رحمت الله علیه هم د دې ادعوا ربکم د دې آیات لاندې فرمایي چې والم ان الاخفاء معتبر فی الدعاء چې اخفاء معتبر په دعاء هادي آیات تدل چې دا آیات وي دلالت کوي په دې خبره چې امر په دعا کړی دی او دا ظاهر د وجوب د بار راځي.
نو دعا کول یو مد امین خبره پکې زمنن رااله، خو لیکن دعا چې دا د دې لپاره په عجزه انصاره سره ده دا دعا غواړي. بل نبی علیہ السلام فرمایي چې د عبادت مغز چې دی هغه څه شی دی هغه دعا ده. نو دعا قبل دو دپاره به اول مونږ څه کوو، یو څو آداب بیانو چې خوراک سکا کې مثال خبره پاک وي حلال وي حرام نه وي. بل دویم د دعا قبل دو وختونو د ځایونو خاص خیال ساتئ، ولې چې په خاص وختونو خاص ځایونو کې فوراً دعا قبلېږي، لکه د اذان نه وروسته، د فرض لمانځه نه وروسته، او د تهجد په وخت کې د میدان عرفات او مقام ابراهیم سره. دریم نمبر، دعا وختلو وخت کې دواړه لاسونه سینې طرف ته اوچتول او په منځ کې خپل لاسونه جوختول، او کله چې لاسونه اوچت کړي نو اول الحمدلله رب العالمین وایي او بیا درود شریف وایي، بیا دعا غواړي. عربي ژبه کې که یاد نه وي نو په خپله ژبه کې هم وختلی شي. پنځم، دغه شان دعا وختلو په وخت کې دعا قبلېدو ته یقین کامل بساتئ. نبی علیہ السلام ارشاد مبارک دے چې دعا کوئ نو یقین دا ساتئ چې ضرور به قبلېږي. نهایت عاجزی او خشوع سره دعا غواړئ، ولې چې څوک په خشوع وضو په خلوص د نیت سره دعا غواړي هغه قبلېږي. دغه شان ده کې د دعا وختو سره چېرته مایوسه کېږئ مو، هر دعا ضرور قبلېږي. خو دغه دا فلسفه ده چې بعضې وخت کې څوک غواړي هغه ملاوېږي، بعضې وخت کې هغې بدل ملاوشي، او بعضې وخت کې د هغې اجر په آخرت کې جمع شي. د هر دعا په اول او اخر کې درود شریف ضرور وایي، ځکه چې الله جل شانه دې ته برکت په ستاسو دعاګانې قبلې. ولې چې الله جل شانه دا دایره خبره ده چې الله جل شانه دې درود شریف قبول کړي او دعا دې رد کړي. دعا نه مخکې توبه کوي، او دغه شان ده کې زړه د خپل حسد کینې نه دې په ونه صفا کوي. د دعا نه وروسته لاسونه په خپل مخ باندې راکاږي، او دغه شان دعا په ښه شوق او ذوق سره غواړي، او دعا کې د سګونه سیز مخ غواړي. څه کوئ؟ د ګناه سیز مخ غواړي، او بل دعا کې د خدای نه په جړا سره غواړي. د جړا نه درځي نو د جړا په شان شکل جوړ کړئ. او دغه شان که چېرې امام وي نو امام د یوازې ځان لپاره دعا نه غواړي، بلکې د ژبه سیغه دې استعمالوي، او د نبی علیہ السلام نه چې کومې دعاګانې منقول دي هغه دې اختیار کړي. بل د دعا کول نه مخکې څه نیک کار کول هم مستحب دي، مس صدقه کول یا موس کول وغیرہ. دغه شان ده چې د دعا نه مخکې د ناپاکۍ نجاست ګندګۍ غلاظت نه ځان پاکول دا هم مستحب دي. دغه شان ده چې د دعا نه مخکې اودس کوئ، بیا صلات حاجت وکړئ، بیا په قاعده کینئ قبلې طرف ته مخ کړئ او دعا وغواړئ. دعا وختلو په وخت کې اسمان طرف ته نظر کول نه دي پکار. او دغه شان ده چې د انبیاء کرام علیه السلام او د نیکانو په بندګانو سره دعا غوښتل وسیله غوښتل، د انبیاء کرام علیه السلام او د نیکانو بندګانو په وسیله سره دعا غوښتل هم دا مستحب دي. دا پکې دغه شان ده کې په دعا کې د خپل ځان لپاره او خپل مور پلار لپاره ټولو مسلمانانو لپاره. حدیث شریف کې راځي چې څوک دا دعا ووایي الله جل شانو هغه مستجاب الدعوه جوړږي. اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، دا چې څوک درې ځل سهار وایي او درې ځل ماښام، نو دا الله جل شانو مستجاب الدعوه جوړوي. نو دا یو څو غونده کې مختصر غونده کې مې بیان کړل د آدابو د دعا په باره کې. نو دعا په پټه ویل باندې بهتر دي، ځکه حدیث شریف کې راځي امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرمائے خیر الذکر خفی و خیر الرزق ما یخفی. وہ بہترین پر کوئی خیر الذکر خفی، ذکر کم چی دے آغا پٹ ہو جا بہتر دے. نو په بهتره نو دعا کول چی دی الله جل شانو قران عظیم شان کې فرمایي چې تاسو دعا په پټه سره غواړئ، نو دعا غوښتل دا د عبادت مغز دی. نو د الله جل شانو نه خپل حاجتونه غواړئ، واړه واړه حاجتونه ولې نه د الله جل شانو نه غواړئ. صحابه کرامو به د الله جل شانو نه خپل واړه واړه حاجتونه غوښتل. صحابه کرامو نو کوشش وکړه د صحابه کرامو په نفس قدم باندې لاړ شو، کوم څه مشکل راشي دوه رکعت مونږ کوو، د دعاګانو الله جل شانو نه دعاګانې وغواړو، الله جل شانو به زمونږ دعاګانې قبلې. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.